د افغانستان اسلامي جمهوري ریاست د مالی وزیر خاغلی اکلیل حکیمی ته د غازی وزیر محمد اکبر خان علی دولتی مډال د ورکړې په اړه فرمان. د مالی وزیر خاغلی اکلیل حکیمی د ملي عوایدو د کچې لوړولو او نړیوالو مرستو ترلاسه کولو په برخه کې ورسپارل شوې دندې په ډېر اخلاص، رښتینولۍ، ژمنتیا او اغېزمنه توګه ترسره کړي. له ځانه یې ښې وړتیاوې ښودلي او د قدر وړ خدمتونه یې ترسره کړي دي. له همدې امله د نوموړي د غوره او قدر وړ خدمتونو د تقدیرولو په خاطر د اساسي قانون د 46 مادې د 19 فقرې له حکم سره سم هغه ته د غازی وزیر محمد اکبر خان علي دولتي مډال ورکړه منظوروم. د لوی خدای جل جلاله له درباره نوموړي او ټولو دولتي چارواکو ته د چارو په پرمخ وړلو او هیوادوالو ته د خدمت په لاره کې د لا زیاتو بریاو هیله کوم. محمد اشرف غنی، د افغانستان د اسلامي جمهوریت رئیس. Thank you.